هر کلی یو واری بیا ستاسو خپل پروگرام چاپیر چل کې ملګرو صابر تیارو سندرې ته خو د دې نه مخکې یو ګرمه چاربي ته ویلې وه زمونږ لاسونه ورسره خوږ شوي او د تبلې والو استادانو سره هم دا تلي خوږ شوي وو نو موږ چې دمو والو او اوس راځو صابر تیارې سندرې ته. بالکل ملګرو صابر د ولسي سندرې ته تیار دی نو راځئ چې د صابر نه دغه پخوانی د اور عبدالرحمن ویلې ولسي سندره وو. یستا من دیوان کلم مجلون دی مستان کلم یستا من دیوان کلم مجلون دی مستان کلم یستا من دیوانا یستا من دیوان کلم مجلون دی مستان کلم یستا من دیوانا ما سرا پخلاشا چې جوړ یارا نکړم سما سرا پخلاشا چې جوړ یارا نکړم ستامین دیوان نکړم ستامین دیوان نکړم یو مجلون دې مستانا خمار استرگو دی مجلون کا میں خانک رم لیلا خمار استرگو دی مجلون کا میں خانک رم ستا من دیوانا ستا من دیوانا کرم مجلون دی مستانا کرم ستا من دیوانا جگر خونا لیلی ویلی مجلونا لگ راشا جگر خونا لگ ساحت را سرکینا چی جوڑا یارا نکلو لگ ساحت را سرکینا چی جوڑا یارا نکلو ستامین دیوانا ستامین دیوانا نکلو مجلون دی مستانا کلم ستامین دیوانا ستامین دیوانا ډیر الله صابر ډیر خوند وکړو ملګرو زمونږ پروګرام چاپیچل کې صابر لامو سره د سر به خبرې اترې کوو خو وخت شوې دی د واتس اپ پیغاماتو ځکه چې دغه هم زمونږ د چاپیچل اهمه برخه ده او مینوال د خپلو پیغامونو ته لیواله نستي نو راځي چې دغه واتس اپ پیغامات وګورو. السلام علیکم زیم تاسر او د بنونا او تاسو پروګرام میرا ډیر د شوق سره ګوري پاکستان زندہ باد. زما اشفاق نوم دی او تعلق می دالو کلی سره دی او چار پلچر پروگرام ډیر مزیدار دی او ډیر فندور دی. السلام علیکم پاک ماست تاسو پروگرام دی. السلام علیکم عرفان کمال سے تاسو پروگرام مونږ ډیر شوق سره ګورو تاسو پروگرام ته زه مونږه رښتیا انتظار یم. پروگرام مونږ ډیر په شوق سره ګورو زه یم د کارټلنګ نه او ډیر په شوق سره ستاسو پروګرام ګورو او ډیر خوندونه تیارو. زه هلال د مردان نه جی او تاسو ته سلامونه وایم. پروګرام هم ډیر مزیدار دی مونږ ته خوندونه اخلو دغه شان د ښکلې ښکلې سندرې مونږ ته راوې. تازه پروګرام مونږ ډیر په شوق سره ګورو. زما نوم سکلین خان دی د مردان او اوسیږو په اسلام آباد کې. استاد دا پروګرام ته هفته په هفته انتظار کوو. ډېر ښکلی پروګرام دی او تاسو ته سلام او ستاسو ټیم ته ډېر ډېر سلامونه. والله مې در خبرو کوم د شانګلې نه چاپیرچل پروګرام ډېر زبردست ښایسته پروګرام دی. پښتون کلتور پکې مونږ ګورو.
چاپیرچل پروگرام ډیر خوره ده همون ته په اړه یو پروگرام کې داسې د احمدین بابا یو چاربی ته وای نو تش دغه بمب مزرایزو په ټاپو خو باندې خو مجلس نه پوره کیږي ډیر مننه ډیر شکریا خوشاله اوسه دغه شان مونږ ته خوندور پیغامات را لیږي د سر مونږ خوشحالي ګو چیر د مونږ کم مهنت کو کم مینا تاسو سره لرو دا غ مینې بدل تاسو مونږ له په محبت باندې را کوي مینا می درکړه محبت واړم او پتا می دغه یو بدل پاتې دی ملګرو زمونږ د واتس اپ دغه نمبر زمونږ د ټلویزیون په سکرین باندې تاسو ته راځي او زمونږ دغه نور ټول سونه پروګرامونه چې د ای وی ټی خیبر د نیټورک سونه پروګرامونه دي دغه ټول دغه اډرسونه هم تاسو ته زمونږ د ټلویزیون په شیشه باندې راځي کستا سونه زمونږ پروګرام د سوجي د مصروفیاتو د وجې یا د دې بجلی د ناروال لوډ شډینګ د وجې خطا شي یا د کار د وجې تاسو د مصروفیت د وجې نو هغه زمونږ پروګرامونه تاسو زمونږ د یوټیوب د چینل نه هم کتی شي د فیسبوک د پانی نه هم کتی شي په ټویټر باندې هم زمونږ دغه اډرس ټول زمونږ د ټلویزیون په شیشه باندې راځي تاسو په زمونږ پروګرامونه کتی شي زمونږ د چاپیرچل پروګرام چې کوم د واتس اپ پیغام نمبر دی هغه تاسو ته 0340888215 ملګرو دغه زمونږ واتس اپ نمبر دی په خزه کې کینه یو خوندور خبره یو معیاری خبره چې زموږ پروګرام خپل په سیوا کوي هغه موږ سره شریک کړي صابره ستا ډیره مننه شکریا ادا کوم څنګه ته زموږ چاپیر چل تراغلې وي زموږ پروګرام دی خوښ شو ډیره مننه کوم ستاسو جی بس زه چې کوم دی پړم بیزل باندې ستاسو دی خبر ترالم او ستاسو ډیر شکر ګرځم ډیره مننه مهرباني هم ستاسو خبر دی هم د مینوالو خیبر دی او هم ستاسو د پاره دا چاپیر چل مونږ کول وکړي دي بار بار به درغواړو خصم درغاړي مهنت کوه خواري کوه په خپل کلام کې پختګي پیدا کا او کوشش کوه چې خو درانه درانه کلامونه وي شخصیت به دې په هم درون ښکاری او د خلکو په زړونو کې بستا پاره یو مقامي ملګرو زمونږ چاپیر چل کې وخت شوی دی د وړې شاندمه نو اخلو یو وړه شاندمه